بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه یوزر ډیفاین فنکشن سٹارټ کړی وو. په مختلف پروګرامینګ اگزامپل کې د یوزر ډیفاین چې کوم فنکشن دی د هغه مختلف ویریشن مختلف ټایپس on the basis of function signature دا مونږ وکتل. اوس مونږ ګورو دلته د دغه پروګرام اگزامپل کې مونږ ګورو چې که مونږ سره انټیجر ډیټا ټایپ په ریټرن سټیټمنټ کې وي او په پیرامیټر یا په ارګومنټ کې وي. نو دا یو پروګرامینګ اگزامپل ګورو. دلته موږ شی کړی هیډر فایل هم اخیستی دی او ورسره یوزینګ نیم سپیس std. په دغه لاین کې زه به دلته په کمنټس کې هم زه تاسو ته ولیکم دا موږ سره دی فنکشن ډیفینیشن. فنکشن ډیفینیشن کې موږ سره د فنکشن فنکشنلیټي ډیفاین کیږي. دا موږ سره په دوو ځایونو کې راتلی شي. دا موږ سره راتلی شي بیفور مین فنکشن او دویم دا چې دا موږ سره راتلی شي after main function. په دوو پوزیشن کې دا راتلی شي. خو دلته به یو کمنټس کې ورته یو خبره بله زیاته ولیکم چې کله دا موږ سره بیفور مین فنکشن راشي نو په هغه کیس کې موږ سره فنکشن ډیکلریشن یا موږ سره چې کوم تھرد پارت دی فنکشن ډیکلریشن دی موږ سره آپشنل شي. دویم بله یو خبره ضروري چې کله دا موږ سره آفټر مین فنکشن راشي موږ سره چې کله فنکشن ډیفینیشن د مین نه بعد راشي نو ډیکلریشن دی موږ سره چې شي دا موږ سره کمپلسري شي. ته به بیا مست دا فنکشن شی کې ډیکلیر کې. اوس زه دواړه کیسونه تاسو ته وښاوم. په دغه کیس کې که موږ وکسو نو موږ سره دا اگزامپل د دغه فسټ د دغه کیس والا دی. موږ سره دا فنکشن ډیفینیشن راغلی د مین نه مخکې چې مین نه مخکې راغلی نو فنکشن ډیکلریشن دلته آپشنل دی. که ولیکي هم څه مسله نه کي که ونه لیکي هم څه مسله نه کي. اوس که موږ د دغه فنکشن په دا فرست لاین باندې وکسو نو په فرست لاین کې څه انفارمیشن دي کله هم چې دا فنکشن موږ سره دا ډیفینیشن بلاک ختمیږي نو په دغه کې به لاست لاین موږ سره ریټرن سټیټمنټ وي. نو که موږ وکسو دلته فرست او لاست دواړه څه شی دي دا ریټرن سټیټمنټ دي. که فار ایگزامپل دلته زه تاسو ته دا په یو بل انداز باندې وښایم. دلته ما ولیکلو انټیجر ای ای او دلته ما ولیکلو چې بی بی او ای ای ته ما اساین کړلو چې فار ایگزامپل ای او دلته ما دا بی بی ته ما بی اساین کړلو. دا مې اساین کړلو دغه نه بعد ما دلته څه وکړو دلته ما ای کړلو او دلته ما بی کړلو. نو دا به څه وکړي دا چې په ای او بی کې کومې ویلیو دي دا ویلیو به دلته اساین شي. د ای ویلیو به ډبل ای ته اساین شي د بی ویلیو به ډبل بی ته دواړه به سم شي وایي دغه سم به موږ سره ریټرن شي. او موږ داسې هم کړی شو چې دلته زه یو ویریبل جوړ کړم سم او دغه کې چې کوم دا ریزلټ یې موږ سره دی دا ریزلټ زه یې دغه نه کټ کړم راشم دلته ولیکم چې سم از ایکول ټو دا او په دغه کې زه څه وکړم زه سم ریټرن کړم. نو دا موږ په ملټیپل لاین کې دا سیم کار وکړو چې وخت هم په یو لاین کې کړی و. نو په دغه کې اوس موږ سره رابو شو مین فنکشن لا کله هم چې موږ سره کمپایلیشن کیږي یا پروګرام اگزیکیوشن کیږي دا موږ سره د مین فنکشن نه کیږي. کله هم چې دا لاین اگزیکیوټ شي دغه نه بعد موږ سره نیکسټ لاین دا سیکنډ نمبر لاین دا دی چې دغه لاین ته راشي نو دلته موږ سره انټیجر ریزلټ دا انټیجر ریزلټ باندې موږ سره یو ویریبل کریټ چې په میموري کې او په باندې لیبل ولګيږي د ریزلټ والا او په دغه ویریبل ریزلټ کې دا کیپیبیلیټي ده چې په دغه کې موږ سره ډایرکټلی سټیټیک یا ډاینامیکلی یا موږ سره کلکولیټډ انټیجر ټایپ ویلیو سنگل ویلیو دا سٹور کېدای شي. نو په دغه کې موږ چې کومه ویلیو اچو دا فنکشن کال په بیس اچو. دلته موږ یو فنکشن ولیکلو او په دغه فنکشن کې موږ دوی ویلیو پاس کړی د انټیجر ټایپ کوم ځای ته پاس کړلې هغه یوزر ډیفاین فنکشن چې کومې موږ سره انټیجر ټایپ ویلیو ریټرن کوي نو انټیجر ټایپ ویلیو موږ سره دا ریټرن کوي او دغه فنکشن نامه چې دا ایډ دا دغه فنکشن نامه ایډ دا دا فنکشن په دوه ویلیو باندې کار کوي. دلته که تاسو وکړو دا په دوه ویلیو باندې کار کړی نو دا موږ سره دا دواړه ویلیو پاس کړي د انټیجر ټایپ دا ای موږ سره په 15 په ای کې راشي 25 په بی کې راشي دلته موږ سره اساین شي دغه ویریبل ته د دواړه سره سم شي او دا سم موږ بیا څه کو دا موږ ریټرن کو از ا انټیجر ویریبل او په دغه سم کې چې کوم کلکولیټډ ویلیو راغلی چې کومه وي موږ سره د دغه دواړو سم وي ابد شي وي به 40 وي نو دلته به موږ سره 40 ریټرن شي او 40 به موږ سره پرنټ شي. زه به راشم د پروګرام به کمپایل کم کمپایلیشن کې څه ایرر نشته اگزیکیوټیبل کوډ راغلو
د 1000 به زه دا رن کم چې رن مو کړو تاسو کتی شو ما سره ریزلټ شي راغلو 40 راغلو اون دا سیم پروګرام که فار ایگزامپل زه دا ډیکلریشن چې کوم ډیفینیشن دی دا زه د مین نه بره بعد کې ولیکم د مین نه مو په بعد کې ولیکلو موږ دلته په رولز کې څه ویلي وو پهله رولز هم دا ویلی وو چې که ډیفینیشن پارټ موږ سره د مین فنکشن نه بره وي نو دا موږ سره د مین فنکشن نه بره وو نو بیا د فنکشن ډیکلریشن آپشنل شي او که دا موږ سره د مین فنکشن نه بعد کې وي نو بیا ډیکلریشن کمپلسري شي موږ د مین فنکشن نه بعد کې ډیفاین کړلو خو ډیکلریشن هم نه دی کړی وخت یې موږ له ایرر نه راکاله اوس ګورو چې موږ له ایرر راکوي که نه دا به زه کمپایل کم په کمپایلیشن باندې ما له ایرر راکړو چې دا ایډ فنکشن په دغه چې کوم یې موږ سره بلاک دی په دغه بلاک کې نه دی ډیفاین زه به ولیکم چې انټیجر نه بعد به ولیکم چې ایډ نه بعد به ولیکم انټیجر A انټیجر B و دلته به دا په سیمی کالن سره ټرمینیټ کم دغه لاین ته موږ څه یو دغه ته موږ یو ډیکلریشن لاین دلته زه راغلم دا مې ریکمپایل کړلو چې ریکمپایل مې کړو دا ډیکلریشن چې ولیکې نو بیا ډیفینیشن که د مین نه بعد ولیکم ایرر نه ورکوي زه به دا شی وکړم د 1000 به رن کم چې رن مې کړو تاسو کتی شو ما سره سیم ما ریزلټ یې ورکړلو اوس به زه په دغه پروګرام کې لږ چینجز وکړم دلته به ولیکم انټیجر A او B دا مې انټیجر A او B ولیکل زه به څه وکړم زه به ولیکم چې انټر ډاینامیکلی به په دغه کې ویلیو انټر کم انټر a value for A دلته به په CN باندې زه څه وکړم په CN کې به په A کې ویلیو واچوم بیا به ولیکم چې C out و به لیکم چې انټر a value for B B کې به زه ویلیو واچوم په څه شي به واچوم په CN باندې دغه نه بعد به زه څه وکړم دا کوم ریزلټ ویریبل چې دی دلته به راشم یا پیره به په دغه سټیټیک ویریبل چې کوم مونږ چالي په دغه باندې دا فنکشن کال کم دویم پیره به زه د ریزلټ ویریبل انیشلایز کم د ایډ او چې کومې مونږ سره د ډاینامیک ویریبل دی چې مونږ پکې پرنټ ټایم باندې ویلیو اچو زه به دا ویریبل دلته بیا ولیکم او زه به ولیکم چې سم او سم نه بعد به دلته زه څه وکړم زه چې کوم د ریزلټ ویریبل دی د دغه نه به ډیټا راواخلم او دا به پرنټ کم زه به دا سیو کم سیو نه بعد به راشم دلته به په دغه لاین په سټارټ کې زه ولیکم \n زه به راشم دا به کمپایل کم کمپایلیشن کې سیرر پکې نشته زه به دا رن کم ما ته سی چې د A دپاره ویلیو ورکړه فار ایگزامپل ما ورکړو 10 بیا ما ته چې B دپاره ویلیو ورکړه ور مې کړو 20 انټر مې کړو چې انټر مې کړو نو دا موږ سره د فرست چې کومې دوی ویلیو دغه دپاره سمیشن شولو و دا چې د کوم موږ ډاینامیک انیشلایزیشن وکړو د ډاینامیک انیشلایزیشن دپاره موږ سره دا سم شولو نو دا اوس یو داسې فنکشن دی چې دا په دوو سټیټیک ویلیو باندې د انټیجر ټایپ هم ایډیشن کړی شي و دغه نه علاوه چې کومې سټیټیک دوی انټیجر ویلیو وي په دوو سټیټیک انټیجر ویلیو باندې هم دا موږ سره انیشلایزیشن کړی شي نو هوپفولي چې تاسو ته به په دغه پروګرام باندې د انټیجر ټایپ یو فنکشن چې مخکې موږ سره ریټرن سټیټمنټ هم وي ورسره پیرامیټر یو پیرامیټر یو نه بلکې د یو نه زیات وي نو هوپفولي چې تاسو ته به د دغه پروګرامینګ اگزامپل په ترو باندې دا تاسو ته کلیر شوی وي چې موږ سره یو یوزر ډیفاین فنکشن ویلیو څنګه ایډ کوي او بیا موږ سره ریټرن سټیټمنټ باندې چې کومې کلکولیټډ ویلیو وي چې ریټرن یې کړي نو ویلیو موږ سره په ریزلټ ټایپ یا مطلب دا چې په کیچنګ د همغه ټایپ ویریبل کې څنګه سټور کیږي او دغه نه موږ بیا څرنګه په سکرین باندې ډسپلی کولی شو ان شاء الله دا به موږ کنټینیو وي ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې به دا بیا ګورو نو هوپفولي چې تاسو ته به ډیر څه کلیر شوي وي که تاسو څه کوېسچن وي نو په خپل کمنټس کې کړای شي خو کاینډلی دا ویډیو ریپوسټ کوئ شیر کوئ چې ډیرو خلکو ته یې فایده وشي جزاک الله